شیرشاه ابشار صاحب له په دې دوو شعرونو بلنه ورکوم چې مونږه که داسې یو بل وجنو نو یقین وساته مونږه که داسې یو بل وجنو نو یقین وساته چې جهنم ته به زمونږ نه هندوان مخکې نه ځي او مودې شوې تېرې د فرهاد او شیرینۍ قصې دي ما او تا خاورې شو زمونږ داستان مخکې نه ځي شیرشاه ابشار صاحب ډېره مننه د غزل نه مخکې به یو دوه شعر ووایم چې دې ښکلو ته که ډېر د خپل زړه بند ورونه کولاو کم دې ښکلو ته که ډېر د خپل زړه بند ورونه کولاو کم دا ښکلي په دې وران کنډر کې چېرته پاتې کېږي دې ښکلو ته که ډېر د خپل زړه بند ورونه کولاو کم دا ښکلي په دې وران کنډر کې چېرته پاتې کېږي چې دلته امن نشته او هم هلته امن نشته چې دلته امن نشته او هم هلته امن نشته نو پښتون به په دې لر او بر کې چېرته پاتې کېږي ډېره مننه چې دلته امن نشته او هم هلته امن نشته پښتون به په دې لر او بر کې چېرته پاتې کېږي مننه غزل دی چې زړه مې غوښته خو د ویلو په چل نه پوهېدم زړه مې غوښته خو د ویلو په چل نه پوهېدم تا ته د زړه د راسپړدلو په چل نه پوهېدم او ډېرې خبرې مې په زړه وې خو ما څه کړی وې ډېرې خبرې مې په زړه وې خو ما څه کړی وې ستا په شان زه ستا ښکلي مخ ته د کتلو په چل نه پوهېدم ډېرې خبرې مې په زړه وې خو ما څه کړی وې ستا په شان ستا ښکلي مخ ته د کتلو په چل نه پوهېدم او ستا په شان زه هم ډېر ښایسته وم خو دومره وچې ستا په شان زه هم ډېر ښایسته وم خو دومره وچې ستا په شان دومره د سېزلو په چل نه پوهېدم مننه ستا په شان زه هم ډېر ښایسته وم خو دومره وچې ستا په شان دومره د سېزلو په چل نه پوهېدم او دلته نفرتو ماتې ځکه کډه بل خوا یوړه دلته نفرتو ماتې ځکه کډه بل خوا یوړه دلته د ژوند د تېرولو په چل نه پوهېدم مننه او یا خو په دې خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا خو په دې خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا زه د مینې د کولو په چل نه پوهېدم مننه یا خو په خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا زه د مینې د کولو په چل نه پوهېدم او دا شعر دی پکې چې یا خو په دې خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا خو په دې خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا زه د مینې د کولو په چل نه پوهېدم او شعر دی پکې چې د خپل رخې لمن ګنډلو په چل پوه شوم خو د خپل رخې لمن ګنډلو په چل پوه شوم خو د خپل رخې ګریوان ګنډلو په چل نه پوهېدم ډېره مننه د خپل رخې لمن ګنډلو په چل پوه شوم خو د خپل رخې ګریوان ګنډلو په چل نه پوهېدم او شعر دی پکې ګران صاحب چې ستا خط مې ولوستو او ډېر مې زړه خوشحاله شو خو ستا خط مې ولوستو او ډېر مې زړه خوشحاله شو خو تا ته واپس د خط لیکلو په چل نه پوهېدم ستا خط مې ولوستو او ډېر مې زړه خوشحاله شو خو تا ته واپس د خط لیکلو په چل نه پوهېدم او په دې یوه خبره خان د کلي وویستمه په دې یوه خبره خان د کلي وویستمه زه د خانانو د ستایلو په چل نه پوهېدم